بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ستونس. امید لرم چې تاسو ټول ټیک ټاک کې. نن یو نوی شارټ لیکچرز د پروجیکټ منیجمنت د کورس شروع کوم تاسو سره په پښتو کې. امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک کې او دې لیکچر کې به ان شاء الله ټول نه پهله موږ ډیسکس کوو چې یاره پروجیکټ منیجمنت څه ته وایي، پروجیکټ څه ته وایي او پروجیکټ منیجمنت څه ته وایي. نو ډیر اسانه الفاظو کې ټول نه اول موږ ګورو چې پروجیکټ څه ته وایي. A project is a temporary endeavor undertaken to create a unique result یا پروډکټ یا سروس. یعنی پروجیکټ مونږه هغه عارضی کوشش ته وایو چې کوم د یو پروډکټ جوړولو دپاره کیږي یا یو خاص نتیجه حاصلولو ترلاسه کولو دپاره کیږي یا د یو سروس ترلاسه کولو دپاره کیږي، هغې ته مونږه پروجیکټ وایو. اوس زه دې کې یو اسان مثال در کوم. مثال په طور باندې د یو ورځې ټریننګ دی، سیمینار دی، دا تاسو ورکول غواړئ، دا یو پروجیکټ دی. تاسو یو کنسټرکشن کول غواړئ، یو ځای جوړول غواړئ، یو کمره جوړول غواړئ، هغه په یو میاشت کې کیږي، په یو هفته کې کیږي، دا یو پروجیکټ دی. نو هر هغه کار، هر هغه کوشش، هر هغه ایفرټس چې مونږ د یو نوي پروډکټ دپاره، د یو نوي سروس دپاره یا د یو نوي نتیجې ترلاسه کولو دپاره کوو، هغې ته مونږه پروجیکټ وایو. په دې کې یو نیټورک اپګریډ دی، څه نیټورک سیسټم تاسو جوړول غواړئ، بلډ ان آفیس، یو آفیس تاسو جوړول غواړئ، یو کاروبار شروع کول غواړئ، یا تاسو یو نوی ویکسین، یو نوی دوی جوړول غواړئ وغیره وغیره. نو دا موږ سره پروجیکټ وي. نو دا ډېر اسان الفاظو کې روزمره کارونو کې هم تاسو کولی شئ. روزانه تاسو څه نوې نوې کارونه په کور کې کوئ، دا یو پروجیکټ دی. لکه واده کول یو پروجیکټ دی، کور جوړول یو پروجیکټ دی، یو پل جوړول یو پروجیکټ دی. خامخا د هغه پروجیکټ، د هغه کار به سټارټ هم معلوم وي، اینډ به هم معلوم وي. نو پروجیکټ مونږ دې ته وایو. نور ډیټیلز کې به زه یو بل ځان له ویډیو جوړوم په پروجیکټ باندې، خو دا صرف یو مختصر ډیفینیشن تاسو سره، یو مختصر ویډیو تاسو سره شیر کول غواړم. اوس پروجیکټ منیجمنت څه ته وایي؟ لازمي خبره د پروجیکټ منیجمنت دا یو نالج دی، یو علم دی. نو پروجیکټ منیجمنت څه ته وایي؟ اپلیکیشن پروجیکټ منیجمنت از an application of knowledge, skills, tools and techniques to project activities. اوس په پروجیکټ کې چې موږ سره څومره اکټیویټیز وي، څومره کارونه وي، د هغه پروجیکټ کارونو دپاره مونږه نالج استعمالو، د پروجیکټ منیجمنت نالج استعمالو، د پروجیکټ منیجمنت سکلز استعمالو، د پروجیکټ منیجمنت ټولز استعمالو، د پروجیکټ منیجمنت ټیکنیکس استعمالو. مطلب دا دی چې پروجیکټ منیجمنت کې داسې نالج دی، داسې سکلز دي، داسې ټولز دي، داسې ټیکنیکس دي چې هغه مونږ د پروجیکټ د کارونو دپاره، د پروجیکټ د اکټیویټیز دپاره استعمالو. د دې دپاره چې څومره هم د سټیک هولډرز ریکوایرمنټس دي، یا د یو پروژې یا د یو پروجیکټ چې څومره هم نیډز دي، ریکوایرمنټس دي، یا د سټیک هولډرز څومره نیډز دي او ریکوایرمنټس دي، هغه ټول پې پوره شي. نو هغه نالج ته، هغه علم ته، هغه سکلز ته، ټولز او ټیکنیکس ته، یا د دې کمبینیشن ته مونږ څه وایو؟ پروجیکټ منیجمنت وایو. نو اوس چې څومره بریجز، پلونه جوړیږي، ډیمز جوړیږي، یا روډونه جوړیږي، سړکونه جوړیږي، یا بلډینګ جوړیږي، یا تاسو څونه ټریننګونه ورکوئ، ټریننګونه اخلئ، ایجوکیشن ټریننګز وي، یا چېرته کې ایجوکیشن پروجیکټس وي، پروګرامز وي وغیره وغیره. نو دې ټولو دپاره موږ ته د پروجیکټ نالج، د پروجیکټ منیجمنت نالج، سکلز، ټولز اینډ ټیکنیکس ضرورت وي. نو دا موږ سره پروجیکټ منیجمنت یو شارټ ویډیو. امید لرم چې تاسو به پوه شوي یئ. جزاک الله.